منظره بد مې ځان ته نه ودرول ورغلم منظره بد مې ځان ته نه ودرول ورغلم لکه جولۍ کې مې رقیب ته خپل جانان یوړو. السلام علیکم ملګرو، کاشف اعظم یم او د خپل د فیسبوک د پاڼې نه سره مخاطب یم. ملګرو، تاسو به زما په پاڼه باندې مختلف قسم خپرونې ګورئ. نننۍ خپرونه د شعر و شاعرۍ سره ده. ښاغلي امام منظر صاحب سره ناستې کوو. دا ناستې چې کوم را جوړ شوی دی دا زما د ترور زوی یاسر خان مومند په وجه را جوړ شوی دی. د هغه هم ډېره مننه کوم. راځو د امام منظر صاحب طرف ته، د هغه نه به کلامونه هم اورو، شعرونه به دې هم اورو. ډېره مننه کوم امام منظر صاحب په خپل پروګرام کې راته هرکلی وایم. السلام علیکم. السلام علیکم مینوالو. ډېره مننه په لومړي ځل باندې کاشف اعظم روډ تاسو ته ناستې کوم او مینوالو ته هم دا وایم چې کاشف اعظم روډ چې کوم هڅه کوي، کوم محنت کوي، کوم سټرګل کوي، د دې پاڼه ده فیسبوک باندې او تاسو په نوم ده کاشف اعظم په نوم باندې ده. نو مهرباني وکړئ چې کوم داسې خلک دي چې هغه سټرګل کوي، محنت کوي او لرې لرې علاقو ته راځي او خلکو پسې ګرځي، نو مهرباني وکړئ تاسو پښتانه چې کوم فالتو وخت په نورو خبرو باندې ضایع کوي، نو که چېرې داسې پیجونه او داسې چینل یې داسې لایک کړي او دا وګوري، نو ما په خیال چې که یو خبره هم سړی په ورځ کې زده کړي، یو لفظ هم زده کړي، نو دا هغې دپاره د دغه خبره ده. نو زما دا یقین دی چې څنګه چې دا دروند سړی دی په تن باندې، په صحت باندې، داسې به د ده پروګرامونه هم دراني. نو مهرباني وکړئ ملګرو، داسې خلک دا پکار ده چې دا تاسو خوښ کوئ او د دې پیج ته راشئ او دی تاسو اپریشیټ کوئ. ډېره مننه. کلامونه به درنه ښه، ما سره شاجي صاحب ناست دی او په لومړي ځل ما سره په لومړي ځل ملاقات کړی دی او سدیس ما سره ناست دی او شاته ما نظر نه لګي شهزاد دی او شهاب اعظم دی ستاسو کشر ورور دی. مخامخ مته او مغه خپل ملګري دی عبدالله صاحب دی، رافت جان دی او سید شیر صاحب په فرست ټایم راغلی دی، عباس دی، ولید دی او دا کیمرې والا موبایل والا اکرام. ډېره مننه کوم د ټولو. فاروق حاجی فاروق او ولید علي خان زما کشر رور دی، بلکې د یاسر دی رور دی، به زما هم رور دی. حاجی فاروق صاحب پیر صاحب او وختي داسې پرېښي دي پیر صاحب دی که نه، او مونږ ته لږ لږ خفه مې وو. دا پیغام به مو ته ورسي، دا به ورته رسوئ، دا به مو ته ورسي. نو هغې ته به هم پکې ډالۍ کوم. او تاج محمد زما میناوال دی، حکیم آباد دی او هغې هم پکې دا خپل دغه واوري، وایي په جیوې پاکستان نه کېږي، په جیوې پاکستان نه کېږي، دا په نغمو د نورجیان نه کېږي، چې په قانوني فیصله ونه کړي تش په ویلو د قرآن نه کېږي. غواړي سپرلی اجتماعي قرباني، زما د وینو په باران نه کېږي، او لښکرې ودروئ په یو بل پسې د څو سرونو په تاوان نه کېږي. دې ته پکار دی عجب خان اپریدی، دا د فیسبوک په عجب خان نه کېږي. دې ته پکار دی عجب خان اپریدی، دا د فیسبوک په عجب خان نه کېږي. مجبوره پیغله خپله خور وګڼه، صرف په نوم د مسلمان نه کېږي. د حق خبره د میدان ته راځه، مونځ د چرګانو په اذان نه کېږي. د حق خبره د میدان ته راځه، مونځ د چرګانو په اذان نه کېږي. غواړي عمر اسد عمر نه غواړي، اسد عمر نه غواړي، باچا خان غواړي په عمران نه کېږي. لاس نه شربت د روح افزا ووینځه، شهادت دومره عمر ځان نه کېږي. صرف په ګیره څوک پیر نشي کېدی، صرف په بریتو باندې ځوان نه کېږي. د منظر ټول عمر خواريه بس شوه، په پاکستان کې په پیزوان نه کېږي. ډېره مننه جي، ډېره مهرباني جي. وایي بادې اور بل سره چېړل باران خالی اوړو، بادې اور بل سره چېړل باران خالی اوړو، د وخت بلات په نوکارو کې جمال اوړو، د امن ناوي جوړې سم غوبلې تیر کو پتا، لیدل مې چا سره لستوڼي چا د شالي اوړو. بیره دې پرېکړه 100 پیسو ته خدای به بله وکړي، بیره دې پرېکړه 100 پیسو ته خدای به بله وکړي، د خدای ظالمه خو په څانګه کې د ټالې اوړو. ډېره مننه، په ما الهام شو. بیره دې پرېکړه 100 پیسو ته خدای به بله وکړي، د خدای ظالمه خو په څانګه کې د ټالې اوړو. په ما الهام شو
چې دا مونږ دې قبول دی په سر مې مونږ ته جانان د لاس رومال یوړو وا زبردست په ما الهام وشو په ما الهام وشو چې دا مونږ دې قبول دی په سر مې مونږ ته د جانان د لاس رومال یوړو مین د سرتوري او د قام بچی نه هر پاتې شول زما د نن عمر خو کور ته بیت المال یوړو مین د سرتوري او د قام بچی نه هر پاتې شول زما د نن عمر خو کور ته بیت المال یوړو پښتونه ته څنګه منشي شوې د مغول د دربار پښتونه ته څنګه منشي شوې د مغول د دربار چې ورته ټیټ شوې په جولۍ کې د خوشحالي یوړو او حکم یې وکړو چې ګستاخ ته د سزا ملاو شي حکم یې وکړو چې ګستاخ ته د سزا ملاو شي جرم مې دا او ما د خپلې خاورې سوال یوړو ډېره مننه او مرغۍ خبر کوي چې نن دې خواته بیخي نه راځي مرغۍ خبر کوي چې نن دې خواته بیخي نه راځي یو کس روانو پورې غر پلی جال یوړو مورې دعا کوه چې پیر شم نن مې پیر لیدو مورې دعا کوه چې پیر شم نن مې پیر لیدو په یو تعویذ د 5 جیبونو مال یوړو مورې دعا کوه چې پیر شم نن مې پیر لیدو په یو تعویذ د 5 جیبونو مال یوړو او هلته د تور ذهن یو څو کسو تیاره راوستي هلته د تور ذهن یو څو کسو تیاره راوستي منظر چې مونږ ستلو جمعه ته مشال ډېر زبردست ډېر مننه ډېر زبردست جمعه ته څوک مشال وړي سبا کې وخت داسې راغلی وای د بل د لاس کمال ته ناستي زړه دې راته تور کو د بل د لاس کمال ته ناستي زړه دې راته تور کو په خپل سر پردي خیال ته ناستي زړه دې راته تور کو شمله خو دې په سر ملک صاحب دومره ده چې واه شمله خو دې په سر ملک صاحب دومره ده چې واه ته هم د خلکو مال ته ناستي زړه دې راته تور او زلمیا په وطن د آزادۍ اخیری جنگ دی زلمیا په وطن د آزادۍ اخیری جنگ دی کونترې نسی جال ته ناستي زړه دې راته تور کو او کابل کې خلک جاړي د کابل داغونه شماري دا اوس پکې دماکه شوې ده کابل کې خلک جاړي د کابل داغونه شماري او تر جنۍ خال ته ناستي زړه دې راته تور کو جمعات خو د رڼا ځای دی خو تا کې رڼا نشته جمعات خو د رڼا ځای دی خو تا کې رڼا نشته ته دلته هم مشال ته ناستي زړه دې راته تور کو خوشاله راشن کارت او صحت کارت او وطن کارت ته خوشاله راشن کارت او صحت کارت او وطن کارت ته په خپل جیدات کې سوال ته ناستي زړه دې راته تور کو ما ویل که د اغیار شمله به خپو کې اوس راکاږي ما ویل که د اغیار شمله به خپو کې اوس راکاږي ته جاړې د خور شال ته ناستي زړه دې راته تور کو وطن کې د کبډي د پښتون سره شروع ده وطن کې د کبډي د پښتون سره شروع ده تباشه د فوټبال ته ناستي وطن کې د کبډي د پښتون سره شروع ده نو تباشي ته فوټبال ته ناستي زړه دې راته تور کو د امن د سوال زه هم درنه هیر دی یا کم بخته د امن د سوال زه هم درنه هیر دی یا کم بخته منت کوي د جال ته ناستي زړه دې راته تور کو په بریتو به د خلک تیروتل چې عجب خان دی په بریتو به د خلک تیروتل چې عجب خان دی چې جنگ دی اوس خوشحال ته ناستي زړه دې راته تور کو نو بلال شکنه ته الله اکبر شه چې رڼا شي بلال شکنه ته الله اکبر شه چې رڼا شي یریږي او بلال ته ناستي زړه دې راته تور کو ما ویل که اوس بملا د رقیب ماته وي سنګر کې ما ویل که اوس بملا د رقیب ماته وي سنګر کې نو منظره ته دیوال ته ناست ډېره مهرباني ډېره مننه وایي دا خو مې شیخ نه خپل مقام پټ کړو دا خو مې شیخ نه خپل مقام پټ کړو ما د لمن د لاندې جام پټ کړو مور مې سرتوره ګرځېده غربتو مور مې سرتوره ګرځېده غربتو ما د اجي صاحب نه احرام عجیبه غلا وشوه اخبار کې ورکوي عجیبه غلا وشوه اخبار کې ورکوي د خدای د کور نه چا اسلام پټ کړو ډېره مننه او څه قیامت خیزه حادثه دې وکړه څه قیامت خیزه حادثه دې وکړه په تور سالو کې د ماښام پټ کړو که یو سړی وې هېڅ خبره نه وه که یو سړی وې هېڅ خبره نه وه تاریخ زمانه پوره کام پټ کړو ښه شوه چې مینه دې په سوال وغوښته ښه شوه چې مینه دې په سوال وغوښته ښه شوه بس ما هم د سردام پټ کړو نشان حیدر مې مزار نه یوړو نشان حیدر مې مزار نه یوړو څه چل دی
دا مې خپل نام پټ کړ او جنډه به دغه وي زما د وطن چې پښتنې په هر اندام پټ کړو ستاسو مالت کې تنور چا لمبه کو وا ستاسو مالت کې تنور چا لمبه کو لګو ستاسو د کور بام پټ کړو وا ډیر زبردست ستاسو مالت کې تنور چا لمبه کو لګو ستاسو د کور بام پټ کړو او بیا په دې چل د چا ماشومه تروړم ما ورته موټي کې بادام پټ کړو ډیر زبردست بیا په دې چل د چا ماشومه تروړم ما ورته موټي کې بادام پټ کړو منظره زړه مې ورته ونه خودو منظره زړه مې ورته ونه خودو دا خو مې تا نه ستا انجام پټ کړو ډېره مننه یسرې کاپیرې په منظر خو دې توبې وویستې یسرې کاپیرې په منظر خو دې توبې وویستې دا مینه دې ته وایي مړې محبت داسې وي ډېره مننه کوم د ټولو ملګرو یو جهان مننه چې ښاغلی امام منظر صاحب سره زموږ مرکه وشوله ناستې وشولو او د دوی هم ډېره مننه کوم چې په دې دومره مصروفه وخت کې موږ له وخت راکړو کور یې ودان ژوندی دی راته اوسي چې دغه شان تل د پښتو ادب دپاره خپل خدمات ورکوي ډېره مننه کوم د ټولو ملګرو په لوی الله سپارم والسلام